دی ویډیو کې به تاسو درو خم ست تاسو څنګه کولای شئ د فیسبوک آی ډی نمو د فیسبوک د لپاره پیج جوړ کړئ. نو دوستانو دغه طریقه نوې راوتې ده، زه به تاسو ته درو خم چې تاسو د فیسبوک لای ډی نمو د فیسبوک پیج څنګه جوړولای شئ. نو دوستانو د فیسبوک پیج سره دغه دوستانو تاسو ملګری هم زیاتولای شئ، یعنی تاسو ملګری به زیات وي او تاسو ته په دغه پیج کې پیسې هم درکوي. دوستانو که تاسو ویډیوګانې شارټ ویډیوګانې یعنی هغه وړکې ویډیوګانې چې د ټیک ټاک لپاره چې کوم خلک اپلوډ کوي، نو هغه ویډیوګانې چې پکې اپلوډ کوي نو تاسو ته به پیسې هم درکوي. نو دوستانو دغه طریقہ ډیر اسانه ده، ویډیو ته اخره پورې سره وګورئ ترڅو دغه طریقہ یاد کړئ. نو دوستانو وخت نه نیسم، ویډیو شروع کوو. شروع کېدو نه مخکې ویډیو لایک کړئ، نوې ویډیو در سره لایک کړئ او چینل نه سبسکرایب کړئ. چینل هر مره در سره سبسکرایب کړئ ترڅو داسې ښایسته ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسیږي. نو دوستانو ویډیو شروع کوو. نو تاسو فیسبوک را خلاصئ. کله چې فیسبوک را خلاص کوو نو دلته خپل پروفایل ته راسئ. کله چې خپل پروفایل ته راغلئ نو تاسو کتلی شئ زما دغه د فیسبوک آی ډی ده تر اوسمهاله پورې. نو دوستانو زه غواړم چې دغه د فیسبوک پیج ته واړوم. نو دلته په دې درې لاینو باندې کلیک وکړئ. دوستانو کله چې په دې درې لاینو باندې کلیک وکړو دلته دوستانو تاسو کتلی شئ ټرن آن پروفیشنل موډ. نو په همدې باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړو نو دوستانو تاسو کتلی شئ لیټ مور پیپل فالو یو، یعنی تاسو باید یو سو فالوورز ولري. خپل آی ډی باید فالو اپشن ته اړولی وي. که تاسو په هغې نه پوهېږئ کمنټ وکړئ یا میسیج وکړئ، نو زه به انشاءالله تاسو ته هغه طریقه در وښیم. نو تاسو په دې ټرن آن باندې کلیک وکړئ او کله چې په دې ټرن آن بټن باندې کلیک وکړو لږ به انتظار ته وکړئ او دلته په سټارټ ایکسپلور باندې کلیک وکړئ. کله چې کلیک وکړو تاسو ته داسې یو اپشن شو کړي. کله چې داسې اپشن درته شو نو تاسو په دې ایرو اپشن باندې کلیک وکړئ او تاسو پیج شوی تاسو آی ډی به پیج ته واوړي. نو دغه ډیره یو اسانه طریقه. که د چا آی ډی کې دغه آپشن نه ورکوي، دا د پروفیشنل موډ آپشن نه ورکوي، نو میسیج وکړئ یا کمنټ وکړئ، نو زه به انشاءالله تاسو ته دغه طریقه در وښیم چې څنګه په خپل آی ډی کې آن کولی شو. نو دوستانو دا وه نوې ویډیو دی وکړي چې تا خره پورې مو راسره کتلې وي او خو خوښې مو وي. میلاوېږو په داسې نورو ښایسته ویډیوګانو کې. ښه، د بالا بریالي اوسېږئ. د خدای په امان.